आज राइटिंग में देता हूं 85 केसेस हैं। एक केस में भी ये कोई भी मेरा गैर कानूनी चीज साबित करेंगे, इनको आगे जाने की जरूरत नहीं, मैं ही छोड़ दूंगा पॉलिटिक्स। سلامونه خوشاله هم یم په دې خبره چې داسې لیډر او داسې سیاسي موټو مې سلیکټ کړی د په خپل لایف کې چې فخر فې کوم او چاته د هغې مخکې تبلیغ هم کولی شم، مطلب هغه اکسپلین کولی شم او د هغې په وضاحت باندې شیم یا څه قسمه هچکچاهټ نه محسوسوم. دغه کیسونه و چې عمران خان په خپله اوفنلی چیلنج ورکړی و چې په رایټینګ کې د هغې نه یو او د ټولو نه غټ کیس چې کوم دی نن وړګیا. دې نه علاوه دا هغه لیډر دی چې دا به راوځي بغیر د ډیل نه په جیل په دوران کې په 301 ورځو کې نه د هغه فلیټلیټس کم شو، نه هغه بل څه ډیلینګ وکړو. دې نه علاوه هغه بل څه داسې الیګل وی یا لار اختیار نه کړه چې هغه د خپل کیسونو خاتمه وکړي، بلکې هغه وایي چې زه به قانوني طور باندې د پاکستانی عدالت په ترو سره د دغه جیل نه راوځم او په هغه کې نن د ټولو نه غټ پیشرفت دا وشو چې سایفر کیس ختم شو. دې ته وایي معطل نه شو بلکې کالعدم شو، مطلب د ویښه ختم شو. دا دی اصل هیرو او اصل لیډر د پاکستان نه بلکې د ټول اسلام او د ټول ورلد لپاره. ایگزامپلري لیډر اف د ورلد از XPM عمران خان. څه خیالات لرئ څونه یو ځل بیا صادق او امین پروف شو او پروف به وي او پروف دی او په دې خبره باندې زه فخر کوم چې I am soldier of PTI and د عمران خان یو خاص کارکون.